تیره جمعه خو ما په قندهار کې څه بیان کول غوښت هغه بیان ونه وصولو. اوله خبره خو دا ده چې زه ډېر الحمدلله داسې زوروره دوره مې کړې د افغانستان چې یو الله په ما خبر دی چې زه څومره خوشحاله او څومره مطمئنه وم. بیا یو ډېر غټ تجار و، هغه یو ډېر عظیم الشان مسجد جوړ کړی و او نوم یې هم د هغه و. هغو دا راته وویل چې مولوي صاحب د جمعې لمونځ به زموږ په مسجد کې ورکوې. مال پر دواړو سترګو لازمي به ورکوم، خو چونکې هلته قانون دی، آیین دی، هلته لاره مطلب یو شی شته، داسې نشي کولی چې یو ملا د یو بله ځایه رالی وروره کښېنستی بیان یې وکړي، دې شی اجازه نشته. نو موږ د هغه ځای اجازه نه وه اخیستې چې په کوم ځای کې دا اجازه پکار وه چې موږ جنې اخیستې وای، موږ اخیستې نه ده. نو دا بیان هسې یو نیم ساعت مخکې راته وویل چې یاره اجازت لرې یا نه لرم، نو تا اجازت نه دی اخیستی، نو څنګه به شي؟ مال پر دواړو سترګو بالکل زه د دولت پابنده یم. دولت څه وایي؟ زه داسې میلمه نه یم چې د چا په کور کې انتشار جوړوم، مشکل جوړوم. عزتمن میلمه یم، عزتمنه میلمستیا غواړم. نو ما بیا بالکل پر دواړو سترګو بیان نه کوم. د دې خبرې څه علاوه نه په نورو خبرو خبر یم، نه قید راغلی دی، نه بند راغلی دی، نه شړلېده راغلی دی د مسجد ته، نه ممبر راغلی دی، نه پر ممبر ناسته راغلی، په هېڅ شي. بس دا نو زستی د لاسه خبرېدلم چې داسې مولوي صاحب نیولی دی، داسې بندید دی، داسې پسې واخیستی، داسې وشړی، داسې له ممبره. زه والله العظیم که په شي خبر وم دا ستی په پوسټو زه خبرېدلم. بس دومره قدر خبره وه. بیا ما نه غوښت چې زه دا خپل خوله خلاصه کړم، دا جهان خبر کړم چې دروغزنانو ته یې درواغ وایست. نه، ما نه غوښت، ما پروا نه لري. ډېر داسې کسان سته هغه ډېر خوشحاله وو چې ګوندې مولوي صاحب ته یو مشکل جوړ سي، ډېر خوشحاله وو. او زه په خبر یم چې څوک خوشحاله ولو. ما مخکې درته وویلې الله فرمایي، د الله رسول فرمایي د چا په ازارېدو خوشحاله کېږم الله به تا په دې مشکل کې راولي، دی به له دا مشکل خلاص کړي. او پاته قندهار سلو، د قندهار د خلکو زه پوره وړی یم، د دوی د شو زه تر قیامته پوره وړی یم او دعاګو یم چې څومره احترام او قدر دی خلکو زما کړی دی، شاید چې زما کوچني بچان او ماشومان بیا هم ونه کړي. نو بس بیا دا پوسټونه چلېدل چې هله پلانۍ پلانۍ پلانۍ. والله العظیم که یا بله خبره وای یا زه په بله خبره باندې خبر وم. ها کله کله چاته موقع ورکوم د چا سات ورتېروم، دا بیا الله پاک ماته یو کرامت را کړی دی. بس ښه دی زه هم دیم ښه دی څه وچلیږي، څه یې پوسټونه وچلیږي، څه یې دا ویز زیات شي، څه یې دا آی ډي پر مخ ولاړی شي. موقع ورکوم، کله کله چاته موقع ورکوم. که دا خبرې ما په اوله ورځ هم کولې، سړی پروا نه لري. هغه کندهار والا به کیسه کوله، په کندهار کې یو عبدالحکیم جان و، ډېر ټینګ و، ډېر زورور و، غښتلی و، د رښتیا و چې کوم قندهاریان بلل کېږي. ولای وخت ناست ولو دا مچر یې پر لاسو باندې بیخي ډېر ناست، دا لاس نه غورځوئ. چې کله مچر راشي لاس وغورځوي، وخوا بله خواته مچر لرې کو، دا لاس نه غورځوئ. چا ورته ویل عبدالحکیم جانه دا اوس دا مچر دومره ډېر در باندې ناست دي، ډول پروا نه لري، دوی به مې یو شی خوري که بې نه خوري، پروا نه لري، پروا نه لري، دوی دې ناست دي. ما ول پروا نه لري، دوی خو هم څه پوسټونه موسټونه کوي، کېدلی شي د چا آی ډي پر شا و هغه به پر مخ تللي، ما ته شکنځا وکړي الله پاک آی ډي پر مخ بوځي. زما بې عزتي شیر کې بیا الله پاک د دې آی ډي پر مخ بوځي. دا آی ډي ته څه کوې؟ زه پر دغه آی ډي لعنت وایم، پر داسې ویز باندې لعنت وایم چې یاره ستا په بې عزتي باندې و ماته میلاویږي، زه یې نه غواړم، قطعا یې نه غواړم. او عجبه بله درته وکړم چې چا را سره کړي دي، د چا بدګمانۍ بدخیالۍ وې، ما د الله په خاطر معاف کړي دي، د الله په خاطر ما معاف کړي دي. هېڅ یو شی زما د خوا خلاص یاست، زما د خوا خلاص یاست، نورې خبرې په دې کې شته نه. خو ها کرامت لرم، کله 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 هغه زموږ مهاجر رفیق وایي کله کله په مجلس کې پټو وښورئ، بس هغه پټو کله کله درته ښوروم. صحیح ده؟ خیر الله دې موږ ته یې وساتي. د قندهاریانو پوره وړی یم، سخت یې پوره وړی یم، ډېر یې پوره وړی یم. ما ورته ویل ما ځم د جمعې لمانځه ته ځان رسوم، دوی خورا ګپاوانو ګپې هم ډېرې کوي. ول کومه جمعه ښه یې غا صاحب؟ ما دغه را روانه بل سبا جمعه. ول کومه جمعه ښه یې؟ خیر الله دې ژوندي لري، آباد لري، شاد لري. خو خیر موږ خپل وطن لرو الحمدلله، زموږ وطن دې الله را شاد کړي، آباد کړي، په هر ښایسته، په هر خندا، په هر ازادي الله پاک دې زموږ وطن له غمو راوساتي، له مصیبتو او له مشکلاتو راوساتي. بس هغه مې کور دی، هغه مې میلمستیا وه، نور موږ ته ټوله سره ورونه یو.